دوایډ شوکنه یار ساره ټوپک تخلین او ته ګولې په مزدور باندې را پری وتلا دی پیغل پټې ویوړه دی ماشوم نصر شملې ویوړه دی وی مور دستر ګتورې ملکو دی داجی دزرا ټکوري ملکو یې پخا دی ته خو دې ور پوری کا یا پخا دی ته خو دې ور پوری کا باندې مستې ته خو دې ور پوری کې دا ځواني ته خو دې پسند نو کا پدې ځواني ته خو دې ور پوری کا ستا خوشحالي ته تی به شکو کا قلمونه جوړ کا ددی بارودونه صحیح جوړ کا دا کمربند خو د بستی په شان دی ددی کالتوسونه کاپی جوړ کا د چا کچه کور نه ولي ورانه د انسانانو زړونه نه ولي ورانه اے د تن کې خیالونه ولي چیړې اے د تن کې خالو نه ولي ورانه ددی پټکی نه دي شمله جوړ کا چرته چمال جوړ کا وزر جوړ کا د پردو کې کونه ساز مې جوړوا خپل مازغو چړنه نغمه جوړ کا ددی ټوپک سری یاري مکو د چروغي کې زندګي مکو په پردې سر داونه ملګوا نہ جواری دے جواری مکوا خدا ویر نہ پچاسا اثر کئی نصیحت نہ پچاسا اثر کئی منی رستہ زان نماز خراب تھی سارا شیو نہ پچاسا اثر